په کندهار ښار کې د احمد ولی خان د چوک څخه تر خواجه مانده پورې د درمالومین سړک جوړیږي. د مسؤلینو په خبره دغه 1100 متره غځېدلی سړک د کندهار ښاروالۍ لخوا د 28 میلیون افغانیو په مالي لګښت جوړیږي. په ورته وخت کې د سیمې خلک خوښ دي چې دوی لپاره دغه سړک په اساسي ډول جوړیږي. په کندهار ښار کې دغه سړک په داسې حال کې جوړیږي چې ډېر خلک اوس هم ورباندې پیاده او د وسایطو تګ او راتګ پرې کوي. اوس تازه د کندهار ښاروالۍ د دغه سړک د اساسي جوړونې په برخه کې موټی رانغښتي. دغه سړک به د 4 میاشت په موده کې د 40 مسلکي او غیر مسلکي کارګرو په مټ جوړ کړل سي. د یاد سړک د ابتدا په مراسمو کې د کندهار ښاروال حسن حاجي صاحب د سیمې خلکو ته د دغه مهم سړک د جوړېدو په برخه کې مبارکي وویل او ډاډ یې څرګند کړ چې کندهار ښاروالۍ به په ښار کې ټول کنډو کپر سړکونه جوړوي. په یو ځل بیا د کندهار خلکو ته مبارکي وایم او د ښاروالۍ ټولو پرسنلو ته مې دا خواهش دی چې نور خدمات هم خپل ښاریانو ته وړاندې کړي. او همدارز د کندهار د اقتصاد ریاست رئیس مولوی عبدالسلام بریالي د کندهار ښاروالۍ ټول فعالیتونه وستایل او د هیواد د جوړونې په برخه کې د ټولو تجارانو او عام ولس دنده وبلله چې د بنیادي او بنسټیزو پروژو په ساتنه او رغونه کې ونډه واخلي. ځکه دا هغه پروژې دي، دا هغه کارونه دي چې زموږ ستاسې د کندهار ولسونه د ډېره وخته و دې ته سترګې په لاره وه. زموږ ستاسې د کندهار ولسونه د دغسې پروژو یا د دغسې کارو په تمه دي. اوس هم په دغه پروژو باندې ښاروال صاحب په دغه یو سړکو په دوه سړکه باندې دا ولسونه تا نه پرېږدي. تاسې باید د ښار څو ته ځانونه ورسوئ، هغه هم ستاسې څه کارونه غواړي. په ورته وخت کې د سیمې اوسیدونکي او د وسایطو چلوونکي د کندهار ښاروالۍ د ټول تخنیکي ټیمونو او مسؤلینو څخه ځانګړې مننه وکړه چې یاد سړک د جوړېدو لپاره کارونه پیلوي. د دوی په خبره دغه سړک د کلونو کلونو څخه د سیمې خلکو ته په تګ او راتګ کې ستونزې جوړې کړې وې. دا ډېر مهم دی، موږ د اسلامي عمارت نه ډېره مننه کوو. پوه شوې؟ دا سړک چې جوړ شي موږ ته ډېره هغه کوي، ګټه رسوي. هغه سړک څخه موږ ډېر په عذاب یو، دا 2 کاله کېږي. دا سړک یې پلا جوړ شو خو سم معیاري ډول یې نه دی جوړ کړی. سرسرکی جوړ کړي او په دغه سړک چې تاسو جوړوي دغه چرۍ باید غټ جوړې شي. یو متره چرۍ چې د دې پر دې باندې ډېرې اوبه را روانې، دا یو مانده بل مانده ته باید یو طرف بل طرف یو متره چرۍ ولري چې دا اوبه پاس کړي. درایې د چوک څخه نیولې بیا ستر امیر سید غادر پمپ پورې دا خو بیخي ډېر خراب. نو موږ بس بیخي دا خو په دا تېر نظام کې چې جمهوریت و په هغه کې خراب شوی و، نو موږ ډېرو سره په تکلیف و په د دې سړک څخه. یعنې موږ دلته کار کوو، موږ ځای لیدلی دکان مو دی. نو بس 4 ساعته به د سهار څخه تر ماښام پورې داسې دوړې وې چې طاقت به نه کېدی. دا موټر به چیر شو، بیخي ټینګې دوړې وې. د یادونې وړ ده د احمد ولی خان د چوک څخه بیا تر خواجه مانده پورې به د درمالمین سړک پورې د 1 متر په عرض د اوبو یوه چرۍ هم جوړ کړل سي چې اوږدوالی به 1100 متره وي.